بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما صدق الله مولانا العظيم وعباد الرحمن يمشون على الأرض هونا د خدای بندگان چې دین دی په باز مکه باندې ډېر په عجزۍ باندې ځي او الله تعالی دې مغرور انسان ته وی الکه په غرور مګر دا نه خو ته ځمکه چلولی شي او نه د اسمانونو بلندۍ ته چې کوم نه طاقت شي او دلته کې د خپلو بندگانو بندگانې ټول دي خو لیکن بنده هغه ته وایي چې یاره الله تعالی سره لوی او د بنده سره عجزی نو دلته کې داغه عجز ذکر کوي و عباد الرحمن يمشون على الارض هونا د خدای بندگان د رحمان بندگان چې دینو دا پزمکه باندې ډېر په عجزه سره روان دي نو سمخه له خوبه ارسو کور دي خسرې په مور دي بد و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما چې جاهل ولا مخه لراشي او هغه پوری خندا وکړي مسخره پوری وکړي دیوته جی اسلام علیکم نو الله تعالی په دې بندگانو باندې ناز کوي نن زموږ په دې نشست کې هم د هغه خلکو خبرې کوو ځکه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ذکر الاولیاء مغفرت چې دا اولیاء او ذکر کول دا مغفرت دی د ګناهونو بخشش دی نو نن موږ د تصوف په لین باندې شروع کوو الله تعالی دې موږ په دې د عمل کولو تصوف چې دا ټکی زموږ مخې ته بار بار راځي او خلک یې مختلف معناګانې کوي خو زه به تاسو ته درې معناګانې ټولې معناګانې په خپل ځای کې دي خو درې زه تاسو ته وړاندې کوم نمبر ایک تصوف یو صفا ده یعنی صفائی او یو کدورت دی بد اخلاق کدورت نو کم انسان چې د ځان نه کدورت لر کی او صفائی پکې راشي نو دغه عمل ته صفائی وي او دا څوک چې په دې عمل کوي د صوفی ویلی شي او دا د تصوف خاوند دی او دغه لار ته چې کم نیسو ویلی شي تصوف ویلی شي او بل معنا دا ده چې دا آقای نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر صحابه او ډیر رنگونه هر شاخ کې هزار ګلا هر ګل کې هزار رنگا دا هغه رنگین دي چې رنگونه بدلی نو یو رنگ پکې وو چې هغه اصحاب صفو 70 کسانو ناز بو صرف او صرف د نبی علیه السلام د سینې غ فیض به حاصلو او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خوږه خبرې به وي شوند تبسم کې چاله ور دی کو د خاص سبق چاته دی بسترګو کې خو دلې دې د حال سبق خو زه قادر غواړم ملتانه د جمال سبق سبحان الله نو دا نا سوچ اغي د جمالیت او د اغي د قال او د حال هغه دغه به سینو تا او بدنونو ترا وستو نو اصحاب صفا دی په یو دړه باندې ناسو او اوس هم په مسجد نبوي کې هغه دړښتا لہذا د دغه اصحاب صفا په وجه باندې دغه خلق په صوفیانو باندې مشهور شو او دغه د دې کار ته تصوف ویل دریم قول دادی چې د اجزای د پاره دی خلکو د صوف یعنی د وړای جامې واچولې نو چونکی د وړای جامې بدی اچولې وې د دغه وجنه بده د صوفي ویلې شو او دغه کم ښه اخلاق چې بده چلول دغه ته به تصوف ویلې دا د تصوف یو درې تشریګانی تاسو ته ما وکړې ان د کتاب نه خو د تصوف د پارا اته
داسې خبرې دي چې دا به په صوفي کې موجود وي ورنه دی به برای نام صوفي او دی به تصوف والله نه وي. ګورئ هغه اته خبرې اوله زه د خپل غوږ ته اوروم چې ما ته نږدې دی او بیا تاسو ته وایم کیدی شي چې یو مرد حق پیدا شي او دا خبرې پکې پیدا شي نو دی به کامل صوفي جوړ شي او دی به د تصوف خاوند وي. آغا اتا خصلتون کم کم دی دمارو رو. نمبر ایک سخا، نمبر دو رضا، نمبر تین صبر، نمبر چار رمز، نمبر پانچ غربت، نمبر چھ سیاحت، نمبر سات صوف، نمبر آٹھ فقر. فقر وطن ویلی چھ دا اتا خصلتون چی پچا کی رال نو دے با صوفی جور شی د دونه به اصلي صوفي جوړ شي او دې به علت تصوف فالو کی. او دا زنوی ما دا یو غټ مصنف حضرت داتا گنج بخش رحمت الله علیه دا هغه فرمایي چې صوفي کې دا اتت خصلتونه رااله نو دې په اصل کې صوفي شو. اوس سخا سی شي دی مون خو یو دو روپۍ ورکو او بیا یو هفته د دغه نه ذهن نه وځي چې یاره دو روپۍ مې د خدای په نوم باندې ورکوي. نه هغه وایي وګوره سخا د ابراهیم علیه السلام چې خدای پاک ورته وایي پرزند دې قربان کا وایي یا الله ستا را کړې او ستا مال دې لحاظ دا چورکۍ ته ګوتې کړې او په پرزند په مرۍ باندې څوک شته داسې سخي څوک شته دی چې هغه به خپل بچی روتلی او په مرۍ به ورله چاړه کی رب ویلی دی نزد سر رضا یم ما حلال کا ندس پلار او بچے و پیدا شی چی پلارے د خدای د پاره الالی او زوی ورته وی چې ته ما د خدای د پاره الالی د ما مرای د تم مخې ته ده داسې پرزن او داسې پلار داسې سخا او داسې رضا نشي راتلی. خو زه به تاسو ته یو خبره وکم چونکی مصنف علیه الرحمت دا انبیاء علیه السلام دی ادبنې د دې دا خبر راغستې او دغه رنګي صبر د ایوب علیہ السلام څومره صبر و یاره زما وروڼو دومره صبر و چې تاسو بار بار اورېدی دي چې آخر کې عرصې ته واغستل نو هغه بدن یې ورله هم پرې نه خو دا چینجي به پکې داسې اوړېدل لا اوړېدل نو یو چینجي ته ولوېدو نو واپس یې پر خپل بدن کې کیا خو دا صبر بسو. خو بل طرف ته زه تاسو ته یو داسې صبر یاد کم چونکې دا خو مصنف علیه الرحمت د آدابو د وجې نه د پیغمبرانو ذکر کړی خو لیکن یو بل قربانی ده د امام حسین علیه السلام قربانی ده. صبر ایوب عشق خلیل ګوته په غاښ د حیرت و حیرانی د قربانی په هر یو باب د حسین. صبر حسین صبر ایوب عشق خلیل ګوته په غاښ ته حیرت ځکه چې کتابونه لیکي په تاسو یقین په خدای وکړئ چې په کربلا کې 124,000 مرسلین وې دا منظر کتل او اورېګا 124,000 مرسلین دا منظر کتلو او تاسو بازی بوایی چې یار دا څنګه هغه خو مړ شوي دي ځکه چې زمونږ خو اکثر داسې خلک شته نو مونږ به ورته وایو چې د بخاري حدیث دی چې نبی علیه السلام معراج لتلو نو په بیت المقدس کې 124,000 مرسلین له امامت ورکړی دی. نو که په بیت المقدس کې حاضرې دي شي نو د امام حسین علیه السلام په کربلا کې هم حاضرې دي نو چې کلا دا قربانی اغي ولیدله تاسو یقین په خدای وکړئ
مصنف لیکي چې ټول پیغمبرانو مخ واړو نور برداشت نشو کولې. صبر صبر ایوب عشق خلیل ګوته په غاخ د حیرت مخې ته واړه او صرف چا ورته کتل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت علی کرم الله وجهه. نو ورت دا ورتلو وار په وار دا جل وهلی غم زپلی کوثری ځوانان شو د اسلام نو قربانی ټول حیدری ځوانان خو چونکی دلته د انبیاء علیهم السلام د آداب د وجنه مصنف علیه رحمت نور کو صبر گورے کو فقر گورے کو رضا گورے ہم دغ میدان دے. دویم رمز اشارہ دا تصوب خاون دا با پا رمز کے خبری کی پا رموز منگواتی پا رموز واتوالی رموز رموز کی دا سارے پا رمز کے خبری چا گڑی دی قرآن گوا دے زکریا علیہ السلام پر رمز کی خبری کری سنگے کری دی چکلا دا ابے مبارک در دا مریم سلام اللہ علیہا پر در کے اغو بے موسم ویوے دا دے معشومی سرولی دے او دے حیران کو یا مریمو ما غو پتا پسی غور بن کڑے جرند کڑے انا لکے آدھا دا بے موسم میوے چرتا وے قالت ہوا من عند اللہ او تو ادارہ اللہ را کئی گنا اللہ چی اغاڑی نو پت جرندو دن نور کول کئی گنا نو اغدل توی چی ربا زما عمر دا سون عباو دے دا بی بی عمر می دا اٹان مینا خما چیو کتل نستا ذات ان اللہ علا کل شین قدیر خدایا هنالک دعا زکریا دغه ځای کې زکریا علیه السلام د خدای نه سوال کوي خدای مال یو خپل زوی را کاور نو الله تعالی ورته وی چې در به کم او داسې زوی به در کم چې 98 سال زنانا دا ډاکټر صاحب زموږ سره موجود دی یا د سونه ایباو د دې بچی ګران خبره ده خو چې کله د خدای رحم وشي نو وی نخه بیسی وی نخه دادا اے زکریا علیہ السلام اللہ تکلم الناس سلاسط ایام الا رمضا تو با دخل کو سارا خبری درے و رضی نشے کولے مگر پر رمز کی بخبری کیا اور ایک انا نو رمز دا دا اشارات و دا کنایات و خبری دی چی ولی دا ولی بجے و بوئی گی لکا کبیر او بابا فرید دا یو پیر دا یو بل سره مخامخ شو درې ورځې او درې شپې کبیر او بابا فرید دا یو بل سره تیر کړي دا بابا سه مریدانو اریان دي چې یار اوس به باباګان خوري خبرې کوي موږ دی واو او داغه مریدانو مهران دي چې یار خو درې ورځې او درې شپې تیر شوې دا یو بل سره خبرې و نه شولې چې کله روان شو ناغه یو صاحب تخپل شاگردان وی موریدان وی ادی بل تخپل وی ایمو پتم کو جتا سو بدیو بل سره خبری او کرے او دری ور دی دری پی دی تا دیو بل سره خبری او نکڑے ناغه ور دی پورا وی خبری الو کیگی چی یو خبری او یو نا خبری او یا دوانا نا خبری نو خبری الو کیگی نو جوز دوانا خبری نو بای پسو با خبری دیو بل سره او پا اشاراتو رم سر بچی کم دے آگی دے بل سر خبری کی نظم او داغ ملاقات یو شو اغم ہاتھ سوئی اغم ما اور دل او ما جی ورد سوئی نہ اغم اغ جی کم دے اور دل نہ دیتا رمز بھی لیشی بل غربت غربت ناشنائے توی لیشی او یحییٰ علیہ السلام چی پیدا شوی ہو چی دتک زکریا علیہ السلام بچے ہو او چی سنگ پیدا شوی او اولا بلوغت تا نو رسیدلی
نو د خدای جلال په دو دومره غالب و چې د دو په مخ کې به د خپل پلار د ترهیب خبره نشو کولی، د یرې خبره، د دوزخ خبره به نشو کولی، د بل څه خبره به نشو کولی، د ترغیب خبرې به کولی. او چې کله به د ترهیب خبرې وکړې نو دو به چغې کړې او د دې سترګو نه به یې اوښکې رابهدې، مور به یې بولی په دې ځای کې مالوچ کې خودي اورې کړه، او تر دې پورې چې کله به وتښتېد او غار ته به ننوتو پای کې به یې ژړل. نو هغه د ایس نه نه خبر. نو دقسې که ځان ته سړی یو صوفي وي نو هغه دې د دې جاه و جلال په تمه نه ګرځي کنه چې زما به خلک عزت کوي او ما ته به خلک خپه نظر وګوري. ته په ځان که د نفس ته خو له وځې حق به وینې، خپل بدن دې خپلو سترګو ته حجاب شو. دا خو د خپل بدن حجاب دی. که ته د دې خول نه مونږه تاسو ټول ووتلو او ځانو، او دا نبی علیه السلام فرمایي کن فی الدنیا کانک غریب او عابر السبیل، اوسه په دنیا کې داسې اوسه لکه چې ته ناشنا یا جو څوک پې، نه څوک خپل پاتې شو، نه څوک ګڼم پردي، نه څوک خپل پاتې شو او نه څوک ګڼم پردي. یو مې په نظر کې صحرا او آبادی، عشق را بخشش کړه څه په دې رنګ ازادي. نو بیا نه خپل پاتې شي او نه پردي، نه څوک ګڼم پردي، نه څوک خپل پاتې شو او نه څوک ګڼم پردي. چا ته پردی هم نشم ویلی ځکه د خدای مخلوق دی، څنګه ورته پردی ویم؟ نو عزیزانو، نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي اوسه په دنیا کې چې ته بالکل داسې غریب یې، داسې ناشنا یې چې د ایس نه خبر نه یې. او دویمه خبره او عابر السبیل، یا داسې چې مسافر یې او دا دنیا چې کوم دی ستا د سفر یو ځای دی او په دې کې ته تیرېږې. مونږ پکې چاته تیرېږو، مونږ پکې داسې جوخ ناس یو کنه چې را د دې ځای نه به چې کوم دی نو زه خوځم نه. ها، ته کار کوه د دې دپاره چې د خدای مخلوق ته په دې باندې خیر ورسي. نو بل چې کوم دی نو غربت، بل د تصوف سیاحت، سیل سیاحت، او دا د عیسی علیه الصلاۃ والسلام کار. مور به پسې اکثر روټۍ اخیستي وو، او کله به په یو طرف تلو، کله به په بل طرف تلو، او یو ورسره جام او یو ورسره منګوز وه، نور ورسره هیڅ نه، یو جام او یو منګوز وه ورسره. خو چې کله یو انسان ولیدو چې په لپه باندې اوبوس کلی نو هغه جام یې جام دوم پکې ضرورت. بله ورځ بل انسان ولیدو چې هغه دا ګوتې داسې دغه کولې او دا خپل یختي بیا اړول او منګوز شته. نو هغې به ګرځېدل، ځکه سالک فرمایي چې د نفس په رضا یو قدم وانخلې، چې د نفس په رضا یو قدم وانخلې، د خدای په رضا ټوله دنیا چڼته وګرځه. او چې کم زیاته ورځې خو د الله رضا لټوه. شیخ سعدي صاحب چې دی نو دا ډېر یو عظیم انسان تیر شوی، دې به چرته تلو، ده به اکثر بادشاه له ځان رسوه. ولې به بادشاه له ځان رسوه؟ بادشاه له به په دې چې یاره که دا بادشاه چرته د خدای په قبضه کې راشي نو د دو سره طاقت دی، نو د دو رعایت، یعنی ټول خلک به ورسره ښه شي. او یې کنه نو اکثر به داسې جامه کې و چې خپل حال هم نه وي. یو بادشاہ زے تورا لما یو زان نه دی، یو خړ جامی زی ناسو، او بادشاہ ته مسله راغلی وا، او کله چې بادشاہ مسله د قاضی په مخ کې پیش کړلا نو قاضی دا غینا نغشو او هغه مسله هغه ته نه ورتلا. نو یو خړ جامی زی پاسې دو او بادشاہ ته وی چې سیب کو دا مسله ز حل کما بهراشا. نو وی لکه د کاڼي د کرخي هغې خړ جامیزې ولګېد او د بادشاه په ذهن کې هغه مسله کېښودله. نو یې قاضي ډېر خوشحاله شو او خپل پټکې راواغستو او د خړ جامیزې سر نه یې تاو کړو، جو هغه ورته داسې ورګېل کړو چې تا لږ سر دروم کړی چې. نو یو خبره دا ده چې سیاحت، هر ځای ته چې زه ګرځم
په دنیا ګرځا په غرونو ګرځا بار ځای ګرځا خدا خدای درزا د پاره ګرځا لکه څنګه چې عیسی علیه السلام. بل اووم نمبر چې دین صوف د وړی جامې دا به حضرت موسی علیه السلام اچولې. خو چونکې وخت داسې راغلی دی چې دا صوف بعضی فقیران اوس هم اچوي دا جامې، خو لیکن د جامې د فقیرۍ سره څه کار نشته، د فقیرۍ چې کوم دی د زړه سره تعلق دی. لہذا دا کومې مخکې خبرې چې ما وکړې دغه ټولې د زړه سره تعلق ساتي. نو که ته د ریخمو جامې اغوندې یا که ته د عرص جامې اغوندې، خو چې دا جامه په تا اثر ولګي، خو ګرانه خبره ده جامه په تا اثر ولګي، نو د دې نه به ته بے نیاز یې. نو دا شوا د صوف خبره. او اتم نمبر فقر دا محمد رسول الله ټول وایې صلی الله علیه وسلم. فقر چې دی نو دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم جامه وا. الفقر فخری په فقیرۍ د فخر کو څنګه وای. جبرائیل علیه الصلاه والسلام راغی ولا وی یا رسول الله، خدای را له د اسمانونو او د ځمکې چابیانی راکړې چې زما حبیب له دا ټولې ورکا، د ځمکې او د اسمانونو ټولې چابیانی ولا ورکا، د خزانو چابیانی ولا ورکا، دا ټولې چابیانی ولا ورکا. زه د خپل حبیب نه ډیر راضی یم او تاسو یقین په خدای وکړئ قرآن چې کوم ځای کې تاسو راړوئ نو چرته نبی علیہ السلام د خدای نه سوال نه دی کړی د ځان لپاره. وګورئ دی ډیر سپارې قرآن وګورئ، چرته نبی علیہ الصلات والسلام د ځان لپاره د خدای نه سوال نه دی کړی. موسی علیہ السلام چې کله فرعون لدی وی رب اشرح لی صدری، خدای زما دا سینه کلاو کا، د فرعون له دعوت ورکوم چې سینه مې کلاو شي او زما دا خبرې اسانی شي چې زما په دې خبرو باندې دې پوه شي. خو لیکن نبی علیہ السلام ته وی علم نشرح لک صدرک، ایا ما ستا سینه نو کلاو کړې؟ نو دلته کې تقاضا کیږي او دلته د الله تبارک وتعالی نه ډایرکټ بدل او دغه کیږي. او هر پیغمبر د خدای رضا او خدای د پاک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رضا ولسوف یعطیک ربک فترضى، الله بتعالی هغه صدر کیږي ته خوشاله راځي. نو دا د خدای کلمات. نو چې کله ورله دا چې بیان راوړي وي جبرائیل علیه السلام، زه به دې سکوم، زه خو فقیر یم چې یو وخت نهر یم او یو وخت موړ یم، یو ورځ نهر یم او یو ورځ موړ یم. نو پته دا ولګېدا چې دا بسیاره خوراک وړل دا هم دې نفس له ډېر طاقت ورکي او روحانیت ډېر کمزوري کوي. لہذا داودی روجا نبی علیہ الصلات والسلام دې ډېر صفت کړی دی چې یو ورځ به روجا وا یو ورځ به نه وا. نورونو دا د فقر خبرې اته خصلته چې په یو انسان کې راشي. بیا زه تاسو ته بیانوم، سخا کوشش کوئ خو د خپل اندازې مطابق سخا کوا چې ستا پسې بیا زړه نه خوږیږي. رضا کو خدای در باندې هر قسم حالات راولي خو خدای ته راضي و تا اورېږه، خدای ته را باندې راوځي. اسا ان تکرهو شاین په هو خیر لکم، ته به یو کار بد غنی خو پای کی وستا خیری. اسا ان تحبو شاین په هو شر لکم، ته به یو کار خغړې پای کی وستا د پاره چې کوم دي شر پروتي. نو رضا د خدای نه راضي. بل صبر، تا تبا د مختلف تکالیف او د خدای منظوري نظر به او د تکالیف بتا ترسي. نو الله تبارک وتعالى دغ انسان ته وی چې جنت او دوزخ او اغه او دغه خوسکه
ان الله مع الصابرين الله تعالی د صبر کوونکو سره وعده دی او خدای دې پونکي صبر او یو رمز یو غربت ځان ناشنا ګڼل یو سیاحت کوشش کوی ګرځې د الله د پاره صوف د فقیرۍ جامې کلا اچولی شی نو څه بده خبره نشته او فقر یعنی فقیري دا چې کوم دی نو دا د تصوف خصلتونه دي او دا خصلتونه چې په چا کې راشي الله تبارک و تعالی په دې باندې ډیر احسان کوي الله تبارک و تعالی دا سي سترګې دل ورکي الله تبارک و تعالی خپکهږي ما دا سي سترګې دل ورکي چې هغه دا سترګې نه دي هغه نور سترګې دا سي غوګونه ول ورکي چې دا غوګونه نه دي هغه نور غوګونه وي زکا چې فرمایي و اذا سوار ذلك النور له بصرا را القريب والبعيد چې د خدای نور راشي او د دسترګي شنو دی لری او نږدې یو شان لیدل کولی شي د سیلر او لری او نږدې یو شان اوریدل کولی شي او د غرنګي طاقت ولد الله سور کی د غس خو دا اتخصلت دی د دینه به یو انسان تیریږي د ته مجاهده وي او د ته لار وي نو چې کله د دینه تیر شنو دی مشاهده ته لار شي چې مشاهده ته لار شي نو دی بیا اصل ځان سره کله کله خان دي ځکه د ځان سره چې دوته د ماضیا خبر یا را یادېږي چې یاره په دې خبره خو زه خفهم خو په دې کې زما دا خیر پروت و دې خبره زه خفهم په دې کې زما دا خیر پروت و لهذا دې د خپل چې ماضي حال او استقبال درې واړه نه کړي یکسا چې ماضي حال او استقبال درې واړه نه کړي یکسا دا تن پرور ظلمی خوشمار سے ہی ظلم کی نے دیا اور یہ تو تن کی پرورش کرنے والے گدو پر بیٹھے پا دغو باندی ناسی نا فقیری چی دا راشی او اللہ تبارک و تعالی پتا دا خپل جمال او دا جلال نظر ہوا چی اللہ تعالی دے دا خویونا پا مونکے راول او مون خود دې لایق نه دا کرم خبرې دي خود خدای په دغه کې او په د مخفل او بیا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حسنین مبارکین په خاطر ته سوال کو چې الله تعالی په مون کې دا خوونه پیدا کی هغه تسګران نه دا واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین درود پاک وایو.